الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومأوانا وملجانا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إيمانكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والمطمئنين، والحمد لله رب العالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. رواه مشكات، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود پاک ہوئے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم. الصلاة والسلام عليك يا بشير، الصلاة والسلام عليك يا نذير، الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمة، الصلاة والسلام عليك يا نبي الرحمة، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محبوب رب العالمين. عزت مندو مشرانو، همزولو، ماشمانو، محبینو، عاشقانو، ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. محترم حاضرینو، جمعہ مبارکہ پر نور د خیر او د برکت ورځ ده. الہ العالمین د زمونږ او ستاسو له سید الایام د ورځو سرداره دغه ورځ چې څومره خیر او برکت دی، الہ العالمین د زمونږ او ستاسو سره شامل حال کا. محترم حاضرینو، نن تاسو په وړاندې ډېره په اهمه موضوع باندې یو څو لنډې مختصرې باحواله خبرې کومه. څومره اوریدونکي سامعین دلته موجود یې یا ما आवाज اورئ، ډېر په توجه او ډېر په دهان زما دا یو څو خبرې واورئ او بیا کوشش وکړئ چې په خپله زندګۍ کې دا خبرې راولئ او په دې باندې د عمل توفیق وکړئ چې کوم یو څیز اصل شی دی چې الله تعالی نه موږ غواړو په دې باندې د عمل توفیق الله تعالی نه غواړو. کوشش وکړئ چې په دې باندې د عمل توفیق الله نه وغواړئ او په دې باندې عمل وکړئ. نو بیا به زمونږ او ستاسو دا ویل اوریدل دا به مؤثرم وي او د دې به زما او ستا په ژوند کې بیا څه نه څه انشاءالله تعالی فایده به یم وي.
کوشش کوئ چې دا څومره موضوعاتو باندې مختلفو موضوعاتو باندې ستاسو په وړاندې با حواله زه په هر جوبه باندې خبرې کوم. نیت مو صرف پکې دی چې د زمونږ او ستاسو اصلاح وشي، مونږ او تاسو دین نه خبر شو، او دا ناستا د جمعې د ورځې د عظیمه ناستا او ډېر خلک راځي دلته کینی چې هغو ته څه فایده میلاو شي او په علم کې د هغوی څه اضافه وشي. زمونږ او ستاسو نن موضوع ده او ډېره اهمه ده چې د دې نه زه وایم چې باندې موضوع به بله نه وي. اهمیت په لحاظ باندې هغه موضوع دا ده چې زمونږ او ستاسو به د خپل ایمان حفاظت څنګه کوو. د هغې دپاره په دین اسلام کې څه طریقې ما او تا ته ښودلی شوي دي، او دا موضوع ځکه اهم ده، ډېره زیاته اهم ده چې نن سبا پر فتن دور کې د زمونږ او د ستاسو په دغو فتنو والا دور کې چې حمله کیږي او ډاکه کیږي، نو اول زما او ستا په ایمان باندې حمله او ډاکه کیږي. او تاسو په خپله باندې ګورئ چې په دې پرفتن دور کې څومره په تیزۍ باندې چې په اول کې خلک په ډلو ډلو باندې په اسلام کې داخلو. تاسو خپله باندې ګورئ، په سوشل میډیا باندې ګورئ، د دغه معاشرې افراد یې خلک یې څنګه چې په تیزۍ باندې خلک په اول کې داخلو، همدغسې په تیزۍ باندې نن خلک ایمان او اسلام نه وځي. په ډېر یو کم شي باندې، په ډېر یو سپک شي باندې، او دا دومره زمونږ او ستاسو دپاره یعنی دومره نامناسب خبره ده که انسان او مسلمان په دې خبره باندې پوهیږي چې زمونږ او ستاسو په یو معمولی شي باندې نعوذ بالله ایمان پریدو، په یو معمولی شي باندې مونږ او تاسو اسلام پریدو، یا یو په ډېر خسیس او یو سپک او یو کمزوری سیز په دنیا کې چې هغه مال دی، دولت دی، په هغې باندې مونږ او تاسو د ایمان او د اسلام غوندې یو عظیم نعمت چې په نعمتونو کې د ایمان او د اسلام نه لوی نعمت نشته، هغه ما او تا پریدو او دنیا یو خسیس او یو سپک شی چې دی ما او تا هغې له ترجیح ورکړو، هغه ما او تا حاصل کړو، هغه هم لږو ورځو لپاره مختصر زندگی، لږو ورځو لپاره ما او تا نعوذ بالله من ذلک هغه سپک او خسیس شی واخلو، او د ایمان غوندې لوی دولت او د اسلام غوندې او د دین غوندې لوی دولت چې د هغې نه باندې نعمت نشته، هغه ما او تا نعوذ بالله یا خراب کړو، کمزوري کړو، نقصان نه ډک کړو، او یا نعوذ بالله من ذلک مکمل یې پریدو. په دغې پرفتن دور کې دا خبره تاسو ته معلومه، ډېره په تیزۍ باندې خلک الحاد په طرف باندې روان دي، دنیا ملحدین شو، د الله ذات نه یې انکار وکړه. دنیا خلق دا دې سره چې چا واسطه یي هغو ته پته لګي، علماو ته چې دا خلک راځي او تپوسونه کا، خلکو یو د بهر ملکو په تک باندې خلک التا کاغذونه او نیشنلټي اخیستو دپاره څوک یهودي شو، څوک عیسائی شو، څوک نعوذ بالله الحاد په طرف باندې لاړ، څوک ملحد شو، او هغه داسې به ووایم چې یو څو پاڼې خسیس او سپک کاغذاتو دپاره زمونږ او ستاسو عظیم دولت او عظیم انعام او نعمت نه نعوذ بالله من ذلک ځان خلاص کړو. دنیا روانه ده، څوک چرته چې قرآن کریم نه منکر شو، څوک د احادیثو نه منکر شو، ډېر خلک احادیثو نه منکر دي. تاسو به ګورئ
څوک منکرین قرآن شو، څوک منکرین حدیث شو، څوک منکرین د مذهب دي، څوک منکرین د رسالت دي، څوک منکرین نعوذ بالله من ذالک د الہ العالمین د ذات نه دي چې هغې ته ملحدین ویل کېږي. دا خبره ډېره او دا حدیث دی، دا حدیث دی. مسند احمد کی دا حدیث دی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک صحابی دی جابر رضی اللہ عنہ. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وچ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک او فرمایل چې څنګه چې په تیزی باندې د زمونږ په زمانہ کې خلق په اسلام کې داخلگی، خلق په ایمان کې داخلگی، جابر سے مبارکہ داسې زمانہ براشي زما په امت باندې څنګه چې نن په تیزی باندې خلق په اسلام کې داخلگی، داسې په تیزی باندې به خلق ایمان او اسلام نوزی. داسې زمانہ به زما په امت باندې راشي. دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایلی یو معمولی شی پر ازما استا خپل ایمان خرابو، دروغ وایو، ایمان کې فرق راولو چې دا دنیا څومره نعمتونه دي، دا واوري چې دا څومره نعمتونه دي، که دا مال دی، که دولت دی، که جاه و جلاله، که عزت دی، دا ټول ختمېدونکي دي، دا ټول عارضي دي، دا ټول خلق زما او ستا انسانان با رب متعال ورزو، رب ته به ودرېږو، رب زما او ستا نه تپوس کا چې تا څه کړي هلته، تا ایمان په څه شي باندې خراب کړی. ځکه حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک صحابی دی ابا هریرہ، هغه مبارک فرمای نبی علیہ الصلوۃ والسلام راته و فرمایل یا ابا هریرہ زر زر نیکی وکړئ، نیکی په طرف باندې زر زر وړاندې شي، نیکی کار چې د نیکی مکار ته میلاوږي می پرې دی چې په زړه کې مراشي چې زه نیکی وکړم، نیکی وکړئ. ولی یا رسول الله، نبی علیہ السلام ورته فرمای حدیث دی داسې زمانہ براشي زما په امت باندې چې ماخام به انسان مسلمانی، سحر به کافری، سحر به مسلمانی، ماخام به کافری. دا ټول حدیث دی. مونږ تر تپوسو کې یا رسول الله مبارکه داسې به ولی چې ماخام به مسلمانی، سحر به کافری، سحر به مسلمانی، ماخام به کافری، داسې به ولی دومره زر. حضور علیہ السلام مبارک راته فرمایل دنیا په وجه باندې دنیا له به ترجیح ورکه، دنیا به وخلی او ایمان او اسلام به پریږدي. دا نن سبا مونږ تاسو حالت ته زمونږ ټول دغه معاشري خلک یو، دا ګورو زمونږ تاسو دا یاد لرئ کلیر صفا مسلمان مومن هغه انسان دی چې هغه پیسو ته ټینګ شي. دا یاد لرئ. خلک یې چې منځونه کا منځونه په خپل ځای باندې، حجونه کا حجونه په خپل ځای باندې، چې پیسو ته کوم انسان ټینګ شي او هغه ته پته ولګي چې دا د زما نه دي یا دا حرام دي، چې دا ستا نه دي چې دام پریدي او چې دا حرام دي چې دام پریدي. کامل مومن مسلمان نن سبا زمانہ کې دا انسان دی. څوک داسې دی په هر ځای کې انسان خپل طرف ته خامخا څه نه څه تخزوي او دومره یو بانې او دا ورته جوړې که چې دا داسې دي زما دي او دا داسې دي دا زما دي. چرته ځان سره وړې؟ زه خو حیران شم چرته وړې ځان سره دا پیسې؟ په دغو پیسو باندې ته څه شی کړې؟ آیا صحابه کرامو بغیر د دې نه وختونه نه تیر کړي؟ آیا صحابو ته بغیر د پیسو نه عزت نه میلاو؟ بغیر د پیسو نه دا ټول زندګۍ عمرونه آیا دای نه دي تیر کړي؟ صحابو ته تاسو وګورئ. ځکه انس ابن مالک فرمائی، امام ترمذی حدیث تے، انس ابن مالک فرمائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک او فرمایل داسې زمانہ با زما په امت باندې راشي چې په هغه زمانہ کې په ایمان باندې ټینګ پاتې کېدل، په ایمان باندې ټینګ پاتې کېدل، په ایمان باندې مضبوط پاتې کېدل. دا بداسي لگا انسان چې په خپل لاس کې سکروټه د اور ونسی او پاغه باندې داسې لاس را بند کا. یو مشکل کار دی کنه. څوک داسې کولای شي چې د اور سکروټه هغه په لاس کې ونسی او بیا د هغې نه پس پاغه باندې لاس را بند کا او داسې نیولی. د دې حدیث څه مطلب دی؟
مقصد یې دا دی چې په اخر زمانه کې به په ایمان باندې پاتې کېدل دا ډیر سخت شي، مشکل بشي. څوک چې په ایمان باندې پاتې هغه ته به مشکلات وي، هغه ته به تکلیفونه وي، هغه ته به مصیبتونه وي، هغه په وړاندې به ستونزې، هغه انسان به په پریشانیو کې چې کوم یو انسان په ایمان او په اسلام باندې ټینګي. او مثال حضور مبارک ورکړی دی، لکه په لاس کې د اور سکروټه بله نیول او په هغې باندې لاس بندول، دا زما او ستا دپاره ډېر سخت کار دی. دا ټولې خبرې مونږ په تاسو باندې را روانې دي. ځکه ورته وایم چې ګوره دا یاد لرئ، مونږ بار بار دعا کړو چې خدای ایمان د زوال نه مو ساتي، د دغه ایمان حفاظت وکړئ. دا په نعمتونو کې د ټولو نه لوی نعمت دی. دا ټوله دنیا او دا د ټولې دنیا مال او حال او سرا او سپین او دا د ټولې دنیا عزتونه او دا د ټولې دنیا الہ العالمین چې څومره د نعمت په شکل کې شیان پیدا کړي، دا ټول یو طرف د ایمان الف تر بهتر دی. دا یاد لرئ، دا ایمان غون لفظ نار ته یادومه، د ایمان د ټکی الف تر بهتر دی، د ایمان د ټکی یا تر بهتر ده، د ایمان د ټکی میم تر بهتر دی، د ایمان د ټکی الف تر بهتر دی. دغه ټولو نعمتونو نه دا غون ټکی د ایمان خو پرېږده، د ایمان د ټکی نون تر بهتر دی. دا یاد ساتئ. هغه مو تعالی هیڅ فایده نشي راکولی چې ایمان نه وي. دا هر څه د موجودي، منځونه د موجودي، نعوذ بالله چې ایمان نه هیڅ فایده نشته. خیرات، صدقات، خیګړې، خیر خیګړې، دا څومره ښه اخلاق. یو انسان به ځان ته ډېر با اخلاق وي، ځان ته به منځګزار وي چې په ایمان کې تذبذب دی، په ایمان کې فرق دی، په ایمان کې نقصان دی. انسان له دا یاد لري، دا خبر ارته کوم او کل کری ارته کوم چې د خپل ایمانونو حفاظت وکړئ، د خپل اسلام او د دین خیال وساتئ، په هغې باندې نظر وساتئ. کومو خلکو چې په ایمان او په اسلام کې کمزوري او نقصان دی، د داسې انسانانو په ځمکه باندې د الله په نیز باندې یو نیکی یو عبادت قابل قبول نه دی. دا یاد ساتئ. او دا په څه شي باندې خرابېږي؟ خبرې خو ډېرې زیاتې، وخت کمی، دوه درې خبرې ورته کومه چې هغې نه تاسو ځان وساتئ. دا ایمان خرابېږي، دا په څه شي باندې خرابېږي؟ د هغې نه مخکې ورته د ایمان په قیمت باندې چې دا ډېر قیمتي شی دی، په هغې باندې ورته یو حدیث وایم، بیا د هغې نه پس ورته وایم چې ایمان خرابېږي په څه باندې. نو چې تاسو ته اندازه ولګي هغې نه ځان ساتئ، ځان تر وساتئ. ان شاء الله تعالی بفضل الله زمونږ او ستاسو ایمان به سالمي. چې ایمان مو سالمي، زما او ستا په دنیا کې هم کامیابي ده، په قبر کې هم کامیابي ده، په ورځ د قیامت باندې هم ان شاء الله تعالی کامیابي ده. مونږ او تاسو سره یې بالکل پروا نشته، یعنی سرم په سوچ او فکر دغه خبرې ته بالکل راغورځېږي نه چې زما او ستا ایمان هم خرابېدی شي، زما او ستا اسلام هم خرابېدی شي، په هغې کې نقصان او کمزوري هم راتلی شي. بالکل ما او تا سره فکر نشته. او څومره قیمتي څیز دی. دا حدیث واورئ، امام بخاری په بخاری کې، امام مسلم په مسلم کې، امام احمد بن حنبل په مسند احمد کې، داسې په ګڼ شمېر احادیثو چې کوم کتابونه دي متفق علیه حدیث خدای امام بخاری مسلم دواړو روایت کړی دی، خو امام احمد بن حنبل مسند احمد کې هم روایت کړی دی، بالکل صحیح حدیث دی. دا واورئ ایمان څومره قیمتي شی دی. غزوه تبوک په موقع باندې دا یو غزوه شوې ده او په دې کې 10,000 صحابه وو، 10,000 صحابه، دا یو غزوه شوې ده. غزوه تبوک په موقع باندې صحابه کرام مبارکان چې دي هغه لوږه ورته ورسېده، وږي شو، تږي شو. صحابه کرام راله، دا حدیث واورئ انسان ایمان تازه کوي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایي یا رسول الله مبارکه هغه اوخان چې زمونږ د سورلیو د پاره دي مونږ له اوبه راوړي، مونږ ځان سره راوستلی دي. یا رسول الله مبارکه صحابو ته
لوږه رسېدلې ده، ذبح به کړو هغه اوښان وبې خورو. پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک خدا سي زړه نه ډېره خوښه نه وه. حضور علیه الصلاة والسلام مبارک ورته وفرمایل ذبح یې کړئ. چې تاسو وایئ چې وږي یو، خوراک نشته یا خوراک کم دی، ذبح یې کړئ. حدیث مبارک کې راځي چې کله عمر فاروق ته پته ولګېده، عمر فاروق غوندې شخصیت ته هغه ته پته ولګېده، حضور مبارک لراغی ورته فرمای یا رسول الله مبارکه تاسو خو د اوښانو د ذبح کولو حکم صحابو له ورکه، خو تاسو داسې کار وکړئ چې صحابه کرام د اوښانو ذبح کولو نه منع کړئ، بیا به موږ سره سورلی نه وي. دا خو ډېر لرې مزل دی، موږ تاسو موږ ته به هم تکلیفي، ستاسو ته به هم تکلیفي، صحابو ته به هم تکلیفي. صحابه کرامو ته وفرمایه چې اوښان مه ذبح کوئ، اوښانو نه تیر شئ. حضور مبارک زه یو مشوره در کوم یا زه یو خبره درته کوم نو که په هغې باندې عمل وشي ان شاء الله تعالی د خوراک کار به م وشي او اوښان به د ذبح نه هم بد شي. عمر فاروق ته فرمایي څه خبره ده؟ ورته فرمایي یا رسول الله ګوره دا خلیفه دوم حضور مبارک خر مبارک څومره جلیل القدر صحابي دی، اغم دا عقیده ده، اغم دا عقیده ده چې لک رزق الله تعالی د حضور مبارک په دعا باندې زیاتوي. ګوره دا د صحابو عقیده وه. حضور مبارک ته څه فرمایي یا رسول الله مبارکه چې کوم صحابي سره څه شی دی، چا سره کجوري دي، چا سره خرما ده، چا سره جوار دي، چا سره څه شی دی، چا سره اوربشي دي، چا سره وړه دي. یا رسول الله مبارک ټولو صحابو ته وفرمایا چې په دغه درستخان باندې واچي، یو درستخان بخور کړو، په هغه درستخان باندې به وشي. یا رسول الله مبارک برکت دعا وکړه، الله تعالی به دې کې برکت پیدا کړه. صحابي دا عقیده وا چې د حضور مبارک د برکت په دعا باندې الله تعالی دا سیز د کم سیز ډیرو خلکو د پاره کافی کوي. د حدیث مبارک الفاظ دا دي چې د سرمنې نه جوړ یو درستخان هغه خور شو او په هغې باندې ټولو صحابو دا څه شی چې ورسره و هغه یې په دغه درستخان باندې واچاو، چا کجوره او چا جوار او چا اوربشي او چا سره چې کوم یو شی و هر څه یې واچول. عمر فاروق فرمایي چې دغې لشکر چې څه په درستخان باندې واچول او ټول راجمع شو هغه بیا هم کم و، 10,000 کسانو دپاره کافي نه و، کم و. چې حضور علیه السلام مبارک راغی او دا لږ غوندې خوراک هغې مخې ته ودرېده او پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک د برکت دعا وکړه چې خدای پاکه په دغه لږ خوراک کې زما صحابه کرامو دپاره برکت واچي. عمر فاروق فرمایي چې کله د برکت دعا وکړه هر صحابي راغی، هر صحابي په 10,000 صحابو کې راغی، خپل لوښایا ځان سره ډک ویم خوړه، لوښي کې ویوړه. عمر فاروق فرمایي د 10,000 صحابو نه پسم په هغه درستخان باندې خوراک پاتې شو. دا متفق علیه حدیث ته امام بخاری مسلم دا د حضور مبارک معجزه وا. بیا د هغې نه پس خبره چې کومه په حدیث کې هغه دا ده چې ایمان څومره لوی شی دی، ایمان او ما او تا سره فکر او غم نشته. وی چې هغې نه پس حضور علیه السلام مبارک دا الفاظ وی اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. زه گواهی ورکوم په دې خبره باندې چې الله جل جلاله لایق عبادت دی او زه محمد صلی الله علیه وسلم حضور علیه السلام او فرمایل زه د الله په حق باندې رسول او پیغمبر یم. چې کله دا دعا ویله، دا کلمه یې وویله، صحابه کرامو ته مخامخ شو، وی فرمایل چې کوم یو انسان چې دا گواهی وکړه، یعنی دا خو ایمان دی کنه چې الله یو دی، الله واحد لا شریک دی، الله سره هیڅ څوک لایق عبادت نشتا، نه په ذات کې، نه په صفاتو کې، نه په عباداتو کې، الله سره هیڅ څوک شریک نشتا. دا د زمونږ ایمان دی، دا د زمونږ عقیده ده. حضور مبارک صحابو ته فرمایي چا دا گواهی وکړه زړه نه په ژبه باندې او چا دا گواهی وکړه زړه نه په ژبه باندې چې زه د الله پیغمبر یم، دا ایمان دی. دا انسان چې مړ شي رب متعال به یې خامخا جنت لبوزي.
نو پته څو لګېده چې ایمان دا دومره قیمتي شی دی چې هیڅ کله انسان ایمان په وجه باندې چې مؤمن مسلمان دی مړ شي اخرت للاړ ډېر به یې ګناهونه وي ډېرې به یې نافرمانۍ خو چې په ایمان باندې لاړ حضور علیہ السلام مبارک فرمائی ایمان او اسلام دومره لوی نعمت دی چې دا انسان جنت نه محرومېدی نشي هیڅ کلم نشي دی به خامخا جنت لځي دغه نور شیان چې دا مونږ او تاسو په هغې باندې ایمان خرابو دا عارضي دي دا ختمېدونکي دي دا انسان لا هیڅ فایده نه ورکوي تر هغې پورې چې تر څو پورې په انسان کې ایمان او اسلام موجود ني دا یاد ساتئ نو خپلو ایمانونو حفاظت وکړئ خرابېږي په څه باندې ټولو نه اول چې مونږ تاسو ته پته ولګي چې ما او تا یې حفاظت وکړو اول نمبر چې زما او ستا ایمان خرابېږي دا خرابېږي په غلطو عقایدو باندې دا یاد ساتئ ګورئ زه سوال درته کوم پلانکی دا وایي او ډینګی دا وایي او پلانکی دا ووي او زما پلانکی عالم سره محبت ته داغه عقیده چې ده دا زما عقیده ده هغه خطا کېدی نشي مونږ استاسو چې څنګه احساسات دي هغه ټول عمر په حق باندې دی هغه چې خبره کوي هغه د حق خبره کوي دا د ستا خبرې غلطي دي ټولې دا یاد ساتئ مونږ دپاره معیار یو عالم دین نه دی دا یاد ساتئ یا مونږ دپاره معیار یو واعظ یو خطیب نه دی دا یاد لرئ مونږ دپاره معیار قرآن او حدیث دی دا یاد ساتئ مونږ دپاره معیار اجماع د امت ته اجماع د صحابو ده رضوان الله تعالی علیهم اجمعین زمونږ دپاره دا معیار دی هر چا خبره اورئ هر چا خبره خو چې قرآن او د حدیث مطابقي او د اجماع د امت مطابقي هغه زمونږ عقیده ده تلو به یې مونږ په قرآن باندې تلو به یې مونږ په حدیث باندې تلو به یې مونږ د صحابو او د امت په اجماع باندې چې هغه مبارکان په څه شي باندې راجمع شوي دي هغوی څه شي ته صحیح ویلي دي حضور مبارک څه شي ته صحیح ویلي دي قرآن څه شي ته صحیح ویلي دي رب او رسول مبارک څه شي ته صحیح ویلي دي دا زمونږ دپاره معیار دی که هر څوک اخلق څه وایي من کانا او حیثو کانا که هر څوک وي هر چرته وي او هغه یو خبره د قرآن او د حدیث او د اجماع د امت د هغه برابري هغه زمونږ ایمان هم دی هغه زمونږ اسلام هم دی هغه زمونږ عقیده هم ده دا صلاحیت ځان کې پیدا کړي اوس که هغه زه کومه بېشک ما سره په دې خبرو باندې اتفاق کوئ که هغه بل څوک کوي هغه کس سره هم تاسو په هغې خبرو باندې اتفاق کوئ هغه که د مشرق دی او هغه که د مغرب دی خو چې خبره کوي د قرآن مطابق کا چې خبره کا د حدیث مطابق کا چې خبره کا د اجماع د امت او د صحابه او د اهل بیت علیهم السلام د هغې مطابق خبره کا دا عقیدم صحیح ده دا موقف هم صحیح دی دا قرآن هم صحیح دی دا حدیث هم صحیح دی او دا زما او ستا دپاره عالم هم صحیح دی او مفتی صاحب هم صحیح دی خطیب صاحب هم صحیح دی او واعظ صاحب هم صحیح دی او عام هم صحیح دی او خاص هم صحیح دی غلطو عقایدو نه بزان ساتئ اوس غلطه عقیده څه شي ته ویل کېږي ما ورته خو پېژنو نه چې د قرآن خلافي دا عقیده غلطه ده چې د حدیث خلافي دا عقیده غلطه ده چې د اجماع د امت او د اجماع د صحابو او د اهل بیت علیهم السلام و رضوان الله تعالی علیهم اجمعین دا د هغوی خلافي دا د زمونږ او د ستاسو مذاهب چې کوم دي اربعه فقهای کرام فقهي مسله ده دا د هغې خلافي دا ټول دا یاد لرئ دا خبره هیڅ کله په حق باندې نشي کېدی چې چا دا عقیده ده چې د قرآن خلاف ده د حدیث خلاف ده د اجماع د امت خلاف ده که دا په نن زمانه کې هر څوک دا یاد لرئ هغه په اردو کې څه وایي چې دغه عقیده هم جوتی کې نوک پہ رکھتے ہیں دا تاسو ته پته یې ګوره مونږ ورسره موافق نه یو په دې کې بالکل د دې په سختۍ باندې مونږ غنده نه کړو او بالکل د دغې عقیدې مونږ خلاف یو چې الله جل جلاله تا ته یو عقیده نه ده ښولې رسول کریم آقا علیه السلام تا ته نه ده ښولې صحابه کرامو نه تا نه ده زده کړې زما او ستا اهل بیت علیهم السلام نه نه ده زده کړې زما او ستا مجتهدین او فقهای کرامو نه نه ده زده کړې
هغه هیڅ کله د اسلام په مطابق نشي کېدای. نو ټولو نه اوله خبره دا ده چې ایمان خرابېږي او اسلام خرابېږي، دا په غلطو عقایدو باندې خرابېږي. دې نه به موږ تاسو ځان ساتو. برای کرم د هر یو شی ځان نه دین او اسلام ته مو منسوب کوئ چې دا دین کار دی یا دا د اسلام کار دی. تی چې کوي خپل ځان پورې تړه چې د دین او د اسلام کار نه وي. په نره باندې هغې ته غلط وایا، په دلیل باندې هغې ته غلط وایا، په هغې کې هېڅ ججک ته مه محسوسوه. کوم شی چې غلط دی هغه غلط دی، کوم شی چې عقیده نه ده هغه عقیده نه ده، کوم شی چې ناروا دی هغه ناروا دی، کوم شی چې صحیح دی هغه صحیح دی. ښکاره خبره ده، کوشش په دې باندې وکړئ. دویم نمبر چې مو ته ایمان خرابوي، دا یاد لرئ هغه کثرتي ګناهونه دي. او ډیر ګناهونه مونږ تاسو ګناهونه کوو او ما او تا ورته پام هم نه وي، بلکې که زما اوس تا نه تپوس شي نو جواب دی چې ما څه شی کړی. هر سړی په دغه قطار کې که زما نه شروع کړي زه به م ووایم چې یاره ما څه شی کړی، ما خو هېڅ شی هم نه یې کړی. او بیا دا مشران سپین ګیري او بیا دا ځوانان هر سړی یې ښه نو چې هېڅ هم شی نه دی کړی. دا په دنیا کې چې دومره غوبل روان دی بیا دا چا کړی دی نو چې زه م یم چې ما هم نه یې کړی. ستاسو دا 2-3 زره کسان تاسو کې هم هېڅ چا نه یې کړی، او په دا معاشره او کلي وطن کې هم چا نه یې کړی، مخکینو هم نه یې کړی، اوسنو هم نه یې کړی. نو دا حالات ولې دې طرف ته روان دي او دا حالات دومره خراب دي او موږ او تاسو په عذابونو تکلیفونو کې مبتلا یو. لږ اعتراف جرم کړئ. ښه دا طریقه هم لږ زده کړئ چې کله خطایي وکړئ لږ په خوله باندې وایئ چې ما خطایي وکړه، لږ الله تعالی ته ووایئ چې زه ګناهګار یم، لږ ووایئ چې زه نافرمان یم، لږ اعتراف وکړه. دا خو ډېره ښه خبره ده چې یو انسان الله تعالی ته ووایي چې زه ګناهګار یم، رب کریم ما معاف کړه. حضور مبارک فرمایي، حدیث درته وایم، کله چې انسان ګناه وکړه، ګناه ایمان د انسان ولې خرابېږي په ګناه باندې چې کله ګناه وشي، نبی علیہ السلام مبارک فرمایي د انسان په زړه باندې تور داغ ولګي. تور داغ یو ټکی که انسان سمدستی فلفور ګناه نه توبه وباسي، الله ته رجوع کا، الله تعالی ډیر خوشالهږي چې ګناه نه ته رجوع کړي الله په طرف باندې او توبه وباسي. زر زلدم الله معاف کوي، کروڑ زلدم الله معاف کوي. ته الله ته کښېنه ورته وژاړه، په خپلو ګناهونو باندې ورته اعتراف وکړه چې زه ګناهګار یم چې معاف ته کا. تا خو الله تعالی ته اوسه پورې څه وایي چې ما څه شی کړی، نو خدای پاک درته بیا څه شی معاف کا. چې ته ورته وایې نه چې ما ګناه کړې ده نو څه شی به ورته معاف کوي. ته خو ووایه چې ما ګناه کړې، ما نافرماني کړې، الله به د معاف کا. حضور مبارک فرمایي تور داغ ولګي چې توبه انسان اونه باسي، دا تور داغ غټیږي، دا غټیږي، دا غټیږي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي مکمل زړه تور کا. موږ تاسو بعضې وخت یو بدبخت انسان وګورو هغه ته یو که نه چې سم زړه یې تور دی، دغه انسان زړه تور شي، بس چې زړه تور شي که نه، علما کرام فرمایي چې دغه انسان بیا په اخر عمر کې ایمان او اسلام نه محروم شي. بیا لږ ګناهونو باندې هم خیر دی، نظر ثاني وکړئ. موږ تاسو ډېر خطاکار او سیاکار غوندې خلک یو، لږ دی طرف تم نیکۍ او په طرف باندې لاړ شئ. یو معمولي نیکي معمولي مه ګڼئ، کوئ یا څومره چې ستاسو وسي کوئ. یا اسلام تا ته نه یې چې وس نه زیات یا وکړه، څومره چې ستا وسي او لږ خیر دی ګناهونو په طرف باندې هم لږ هغه وکړئ. همدغه ګناهونه د زما او د ستا زړه تور کا او بیا زړه مکمل تور او سیاه شي او بیا په اخر وخت کې نعوذ بالله من ذلک هم د دغه کثرت ګناهونو په وجه باندې ایمان او اسلام د انسان خراب شي او دنیا نه بغیر د ایمان نه لاړ شي او دنیا نه د کفر په حالت کې لاړ شي. نعوذ بالله. دریم نمبر صاحبانو چې موت ایمان او اسلام ور سره خرابېدی شي، هغه د غلطو خلکو صحبت دی. دا یاد ساتئ. غلطو خلکو نه مراد زه نمونه نار ته اخلم چې غلط، زه غلط چاته وایم چې هغه د اسلام په خلاف وي. دا غلط خلک دي چې د قرآن په خلاف دي، د اسلام په خلاف دي. ظاهري به ډېر داسې یو ترتیب به یې برابر کړی، ته به ظاهر د چاته نه ګورې، ته به دا ګورې چې دا انسان د اسلام څومره مطابق دی او دا انسان د اسلام څومره مخالف دی، ته به دې ته ګورې. غلطو خلکو صحبت نه ځان وساتئ، دا یاد ساتئ. خو خلکو سره کښېنئ، ښایسته خلکو سره کښېنئ او په ښه صحبت باندې یو خبره درته کوم، تاسو یقین وکئ چې انسان باندې غونی به بر شي. داسې خبره، یو نوې خبره تاسو به دې نه مخکې سره اورېدلې نه وي. یو خبره درته کوم، ډېره ښایسته خبره، چې د ښه صحبت څومره ښایسته اثر انسان نه څومره ښایسته انسان جوړوي. او دا هیڅ کله
چې خو خلکو سره چا تعلق او سره کینی او هغوی سره نسبتي دا کس الله تعالی هیڅ کله بدرنګ کوي نه په دنیا کې نه په قبر کې نه په حشر کې. تاسو صحابه وګورئ کنه صحابه کرام چا سره صحبتو امام الانبیاء سید الاولین افضل البشر سید الاولین والآخرین امام الانبیاء علیه الصلاة والسلام هغه سره سو هغه مبارک سره صحبت څومره عجیبه خلک تیر دي په ښه صحبت باندې. یو مثال در کوم دا واورئ په توجه یې واورئ ماله به آواز راکوئ او دا خبره چې کوم ارته کومه امام طبرانی یو کتاب دی معجم اوسط په هغې کې دا حدیث موجود دی. معجم اوسط کې او سبل الهدى والرشاد صاحب هم دا حدیث مبارک دا قصه دا واقعه دا یې نقل کړی ده. یو صحابي دی شاید چې تاسو به نوم داسې ډېر نی اورېدلی د هر صحابي خپله هسټري ده. جریر ابن عبدالله البجلی دا یو صحابي دی جریر په نوم باندې او تاسو ته پته ده چې دا څومره ښایسته و. عمر فاروق به دته څه وي یوسف هذه الامه دا دومره ښایسته و چې عمر فاروق به فرمایل چې د نبی علیه السلام د امت یوسف چې دی یوسف هغه جریر ابن عبدالله دی. تاسو اندازه کړئ چې دا څومره ښایسته و. دا ورته عمر فاروق یو دا خبره چرته ذکر ده الاستیعاب کې دا د صحابو تذکره ده په هغې کې. نو عمر فاروق موقف دا و چې د پیغمبر علیه السلام د امت یوسف علیه السلام ښایسته و ډېر خو د حضور علیه السلام د امت یوسف په صحابو کې څوک دی جریر ابن عبدالله دا دومره ښایسته. دا د یمنو چې په حالت د کفر کې مو سردارو او چې اسلام لراغیم د سردارو. اوس اول په حالت د کفر کې و خو چې کله حضور مبارک لراغی د مبارک فرمایي چې ما کله نه اسلام راوړی دی ما کله نه اسلام راوړی زه په حضور مبارک باندې دومره ګران وم په خپله باندې چې ما د ملاقات دپاره حضور علیه السلام ته کلم ویلي کلم ما ویلي چې زار سره میلاویږم حضور علیه السلام زه نه یم منع کړی. منذ اسلمتو دی هغه وخت نه چې ما اسلام راوړی یو ځل یم ماته نه ویلي چې زه نه یم اوزګار. او د مبارک فرمایي دویم سی چې شکر دی زه په حضور مبارک دومره ګران وم چې زه حضور علیه السلام په هر ځای کې لیدلی یم چرته م لیدلی یم او ما ته یې کتلي حضور علیه صلات وسلام مبارک ما ته خندا کړې ده پرون تندي باندې را سره میلاو شوی او د متعلق څه راځي دا د صحبت اثر دی. تاسو ته خو خلکو صحبت اسې چټي اسې عام شی درته ښکاري دا د صحبت اثر دی. یو ځل خبره څه ده چې امام طبراني یو ځل وی چې صحابه کرامو سره سړی یې چې کاش چې بس زه وای نو خو انسان د قسمت خبره دار چې خپل خپل قسمتونه دي. صحابه کرام نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک سره ناست دي چار چاپیرا او په دروازه کې صرف په دروازه کې ځای پاتې دی بس په بل ځای کې د ناستې ځای نشتا او په دغه دروازه کې داسې ګردونه او دام خامخه د خپو هغه چاپونه او ګردونه یي. جریر ابن عبدالله فرمایي چې زر عالم چې زه کله رالمه حضور علیه السلام مبارک سره په صحبت کې دغه صحابه کرام ناستو زه په دغه دروازه کې ودرېدم ما اخوا دېخوا وکاته ځای نه و او نه راته څوک اوچت شو او نه راته څه ځای پرېښوده څوک ځای پرېږدي حضور علیه السلام مبارک سره چې څوک ناست دي هغه بیا ځای پرېږدي چاته او ټول صحابه د مبارک فرمایي چې بس په دروازه کې په خاورو کې کېناستم ما وی چې دا ځای میلاو شي دام ډېره زه څنګه خاورو کې کېناستم وی چې حضور مبارک په صحابه باندې داسې نظر به راته وی چې کله چې په ما باندې نظر راغی جریر ابن عبدالله فرمایي او زه ولیدم چې په دروازه کې ناست یم ښایسته خبره ده سړی بیانولی هم نشي وی چې حضور مبارک د خپل څادر را درې که او داسې راتاو یې که وی چې ماتې رویشته داسې لکه زه د خپل څادر راکړم او داسې راټول یې نه کړو مونږ او تاسو وی چې ماتې داسې رویشته حدیث کې راځي. جریر ابن عبدالله فرمایي چې ما داسې کینچ کوم ونیوه وی چې ما ته حضور مبارک وفرمایل ورکه مه کښېنه ګردونه دي زما په څادر باندې کښېنه راته وی چې کله چې دا راته ووي حدیث الفاظ دا دي هغه دا مین الفاظ مرتوا یما حدیث الفاظ دا دي جریر فرمایي هغه متعلق راځي فقبله ووضعه على عينيه صحابو صحبت اثر ته ګوره مونږ او تاسو یا کافران
هغوی ته کافرانو ته څه پته لګي مؤمنان مسلمانانو صحبت څومره اثر دی وی چې حضور مبارک چې ما ته څادر راواچاوه ما ته یې ووي چې په دې باندې کښېنه جریر ابن عبدالله فرمایي وی چې ما راوخیسته ښکل مه کوه او په خپلو سترګو باندې مه کښېښود یا رسول الله مبارکه دا څادر به جریر لاندې ځان ته اچي زه به په دې باندې پاک بره کښېنمه وی چې ما ورته وفرمیل یا رسول الله جریر فی الحال د دومره شان والا نه دی چې محمد مصطفی علیه السلام په څادر باندې کښېني دا د هغې صحبت اثر دی فقبله ښکل یې که ثم وضعه علی عینیه او بیا یې په خپلو سترګو باندې کښېښود داسې او د هغې نه پس یې دا خبره وکړه چې زه فی الحال دومره شان والا نه یم چې ستاسو په څادر به کښېنم بیا هغې نه پس څه شی وشو دی مبارک راوچت شو او حضور علیه السلام مبارک دا څادر یې راغونډ که او د حضور علیه السلام په څټ مبارک یې بیرته داسې راواچه او لاړ بیرته هلته کېناسته بیا حضور علیه السلام صحابو ته را مخامخ شو څه ورته وفرمیل من کان یؤمن بالله والیوم الاخر څوک چې الله او په هغې رسول باندې یقین ساتي نو چې هغو باندې څوک داسې معزز او مشر کس راشي نو په کار ده چې تاسو د هغې احترام وکړئ مقصد یې دا و صحابو چې بیا دپاره جریر چېرته دلته راشي نو جریر ته بیا ځای پرېږدئ تربیت وکړه نه پکې نه ناست دا د هغه صحبت اثر دی د ناستې اثر دی چې امام الانبیاء علیه السلام مبارک سره یې کړی او چې غلطو خلکو سره کښېنئ غلط به نو زما اوس تا ایمان او اسلام چې خرابوي غلط صحبت یې خرابوي او په آخر کې چې کومه خبره کومه چې زما اوس تا ایمان هم خرابوي او په لکاو خلکو ایمان یې خراب که هغه څلورم نمبر سیز دی حب د دنیا دا زړه نه وباسئ ګوره محبت د دنیا دا ډیر خطرناک شی دی نبی علیہ السلام فرمایي حب الدنیا رأس كل خطیئة محبت د دنیا دا د هر ګناه جړ دی جړ حضور علیہ السلام فرمایي هر ګناه بار نه کیږي او محبت د دنیا دا مقصد نه چې دیوالو سره محبت مال تر مراد دی پیسې ورته یادو حب د دنیا چې دی خلک ایمان نه اخوا کوي ایمان یې ختموي اسلام یې ختموي ګناه پې کوي دروغ پې وایي خپل ایمان ته زیان او نقصان رسوي دومره محبت هم د خدای خاطر وکړئ دا پیسې حلالې بېشک د الله یو نعمت دی خو داسې هم نه دی چې ته په هره طریقه باندې حاصلې او ته په هغې باندې خپل قیمتي ایمان او اسلام خراب کړي د خدای خاطر وکړئ زه بیا مرته یامه ډېر مختصر ژوند او زندگی ده د خپل ایمان په محبت د دنیا او په محبت د مال باندې مه خرابوئ مخه پیسې وګټئ په حلاله طریقه باندې وګټئ په حلال کاروبار باندې وګټئ په سمه طریقه باندې وګټئ خپل ایمان په هغې باندې مه خرابوئ دغو څلورو شیو خیال وساتئ غلطو عقایدو نه خپل ځان وساتئ نمبر 2 ګناهونه ډیر زیات کوشش وکړئ چې ګناهونه ونه کړئ که درنه وشي سمدستي الله ته رجوع کړئ 3 نمبر غلط صحبت نه ځان وساتئ او 4 نمبر په زړو کې حب د دنیا یعنی محبت د مال دا مه پیدا کوئ چې دا 4 کارونه ان شاء الله تعالی زما او پتا کې ني زما او د ستاسو ایمان به سالم ان شاء الله زما او ستا دین او اسلام به سالم ان شاء الله او مونږ وایو چې خدای پاکه ټول نعمتونه کوي او کنوي مونږ ته پروا مرضی رب کریمه ایمان نه محروم کوي خدای ایمان د زوال نه وساتي دغه ایمان د زمونږ او ستاسو اسلام رب کریمه کامل او مکمل او اکمل کړي رب کریمه واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین ټول یو کرت رسول الله مبارک باندې درود پاک وای اللهم صل علی سیدنا محمد و آله و عطرته بعدد كل معلوم لك